قدرمنو کډونکو د پروګرام دریم او اخیری برخه ده. نن مونږه ستاسو غږ پروګرام کې جدي ستاسو لپاره د خصوصي رپورټ راوړې دي. خدا چې دی دا د ستونزو په حواله باندې نه دی، دا د مسلو په حواله باندې نه دی، دا د مونږه د پښتنو یو سوغات په حواله باندې دی چې کوم د ملک مختلفو برخو ته د سوغات په توګه باندې لیږلی شي. جی بالکل، د ډیر اسمیل خان سوهن حلوا دغه د بادامو او د غوزانو او د میوجاتو نه ډکه حلوا څنګه جوړیږي او دغه کمو کمو علاقو ته لیږل کیږي، په دې حواله باندې لاول ګورو دا رپورټ. بیا راځو په دې باندې خبرې ترې کوو. جی عدنان، څنګه چې تاسو د سوهن حلوا خبره وکړله، سوهن حلوا د ډی ای خان یو خاص سوغات دی او دا چرته چې زه ولاړ یم دا توپاوالا چوک ته، دلته د سوهن حلوا یو شمیر دوکانونه دي او دلته شیری او د بهانه چې کوم خلق راشي هغه دلته حلوا اخلي. د حلوا یو شمیر قسمونه دي، د صفا غوړی حلوا، د اخروټ حلوا، د بادام حلوا او ساده حلوا قسمونه کې دلته ملاویږي. د ډی ای خان سوهن حلوا د خپل ذائقې او د خوجلت له وجې یو ځانګړی حیثیت لري. نو دا د حلوې په حواله باندې مونږ ځو او د دغې د کاریګر سره خبرې کوو چې آیا دا حلوا څنګه تیارېږي، په څو قسمونه کې تیارېږي او د دغې پختن کې څومره وخت لګېږي. نو ځو د دغې د کاریګر سره خبرې کوو. محنت تو لگتی ہے نا، بہت زیادہ لگتی ہے. पहले इस पे काम होता है, दूध गर्म करते हैं, उसमें मैदा डालते हैं और वो सोनी होती है, मैदा होता है, बहुत मेहनत से बनता है, इसी तरह नहीं बनता, थोड़ा सा टाइम लगता है, मेहनत होती है, उसके बाद ये तैयार होता है. प्लेट में तो वैसे बहुत खूबसूरत लगता है, मज़ा आता है, लेकिन हमारा इधर इस तरह का काम है, पसीना निकलता है, बहुत मुश्किल से बनता है. इसमें पहले 12 किलो दूध होता है और 1 किलो मैदा होता है और इसमें सोनी होती है, जो गंदम होती है वो होता है, उसको आग पे भट्टी पे चढ़ा के उसको गर्म करते हैं, उसको उबारा दे के फिर नीचे ला देते हैं, फिर उसको दाना बनाते हैं, फिर ऊपर डालते हैं, फिर 10 मिनट के बाद चीनी डालते हैं, फिर 1.5 घंटे के बाद वो तैयार होती है और फिर घी डालते हैं, यानी कि 1.25 घंटे में तैयार होती है. हमने तो अपने उस्तादों से सीखा था, ये तो डी ए खान की बहुत पुरानी सौगात है, पहले से आ रही है, ये बात नहीं है. हमें भी हो गए, मुझे तो 20 साल हो गए हैं और उस्ताद हमारे पहले थे, अभी तो रहे नहीं. इधर एक तो दूध एक नंबर है, दूध का मसला है. पहले पूरे पाकिस्तान में दूध का मसला है. इधर जो हमारे पास दूध है ना, वो भैंस वाला दूध होता है, मिलता है, उसके अलावा नहीं बनता है. और सोनी का मसला है और डी ए खान के सुखात, इधर कोई हवा का भी मसला है, इसके अलावा नहीं बनता है. ये डी ए खान में बनता है जो हलवा, इसके बगैर कोई भी नहीं. मुल्तान में आप चले जाएँ, इस तरह का हलवा नहीं मिलेगा आपको. हाँ, मुख्तलिफ़ किस्म के वैरायटी, एक सादा होते हैं, एक कोकोनट वाला है, एक अखरोट वाला है, एक खशखाश वाला है, एक बादाम वाला है, एक बगैर घी वाला है, एक देसी घी वाला है, एक शुगर फ्री वाला भी है. हाँ, 6-7 वैरायटियाँ हैं. تاسو خبرې واورې دي د کاریګر چې دا د حلوې په تیاری باندې څومره محنت او خواري کېږي او څه قسمه مصیبت په دې کې مخې ته رادرومي. هو، زه مخکې د دوکاندارانو سره خبرې کوو چې آیا دغه علاقه حلوا چې ده، دا هغه ته د کم علاقې نه خلک رادرومي او کمه حلوا ډېره په شوق سره اخلي. زه د دوکاندارانو سره خبرې کوو. یہ ہماری دکان کم از کم 20-25 سال پرانی ہے और यहाँ से तकरीबन हलवा पूरे पाकिस्तान जाता है, पिशावर की कराची, इस्लामाबाद, पिंडी, मुल्तान, पूरे पाकिस्तान में जाता है. इसके अलावा बाहर मुल्क भी जाता है, सऊदीया, दुबई और जो है दूसरे ममालिक जो है उनमें भी जाता है. इसमें जो मुख्तलिफ जायके होते हैं, इसमें जो हलवे में जो मेन आइटम होता है ना, वो सोनी, दूध और घी, जिसकी वजह से सोन हलवा, ये सोनी जो है ना, उसी से नाम पड़ा है इसका, सोन हलवे का. तकरीबन सर्दियों में तो पूरा सर्दी चलता है सीज़न, और गर्मियों में ज़रा कम चलता है, और ज़्यादातर कोयटे वाले, पिशावर वाले जो हैं इसको ज़्यादा पसंद करते हैं. मेरा नाम इजाज है, मैं हलवे का काम करता हूँ, 30 साल से हलवे का काम कर रहा हूँ. और हमारे यहाँ बहुत से हलवे होते हैं मशहूर, अखरोट, बादाम, कई वैरायटियाँ होती हैं, देसी घी में तैयार होता है, और अगर शुगर का मरीज़ है उसके लिए आयल फ्री हलवा भी होता है, और दिल के मरीज़ों के लिए भी, यानी कि कोई ऐसा आदमी नहीं है जो बोले हम हलवा नहीं खा सकते डी ए खान का. ये हर किस्म के आदमी के लिए मुफीद है, और इसमें वैरायटी हैं किस्म की, रेट हैं मुख्तलिफ हैं, 280 रुपये किलो है, 300 भी है, इसमें महंगा भी है, अच्छा हर किस्म की क्वालिटी का हलवा पाया जाता है हमारे यहाँ.
जी अल्लाह का शुक्र है, इधर से पूरे पाकिस्तान से लोग आते हैं और दुबई में जो बैरून मुल्क के हमारे पाकिस्तानी भाई हैं वो भी हलवा मंगवाते हैं। तो इंशाल्लाह हमारा हलवा तो बहुत मशहूर है, कदीमी हलवे का बहुत नाम है इधर ये खान में इंशाल्लाह। जी तासो खबर है वारवे दले द दुकानदारानो चे दगे हलवे सो किस्मुन दी او د کاریګر خبرو مهار و دلې چې څومره مشکلات په دې کې په پخلی کې را درومي او څومره مهنت نه بعد دغه د خوراک قابلیت جوړیږي او اوس زو د الوی اخیستون کې سره خبره کوو چې آیا دغه دوی کم حلوا ډیره په شوق سره اخلي او دغه حلوا دوی د کم کم مقصد لپاره اخلي زو د گاک سره خبره کوو په دې حوالہ مانو سم رحمان دې دے کرک نہ رغنا ملگیری سر کرتا رول نہ نو دل کی چے دہلا موقع لاگے بد بزور ترول بزور کے کور نہ ہٹ لکھن ور سیارا چے بزور نرسے ملگرو ہٹ لکھن ور کچ ہم ہم سد دیہان ال وروڑا دے کچ دیہان ال وا غاڑے مشہور دو عمر کر خلق دیر کو شوق سرا پوری کہ دیہان نہ چے مڈا داس خالی لسو دیہان ال و منی خستے نو دا بے مرتا دیر زخپل دون غلا کی میو بلا کی چارا ایڈی کم از کم ایڈی ایڈی ہان سوغات چې دا غا مرادون سره وخلو مدې دې پر مراد د کنا تر غلی ایڈی ہان ال وخلو او اگې دې پر اگې په چکر کې مراد لري کو حاضر شي هم آئے تو نه هم ہیں تو یہاں کے مقامی مقامی ہیں لیکن مطلب یہ حلوا سون حلوا جو ہے ہمارے علاقے کا تحفہ ہے سوغات ہے اسپیشل جو ایک تحفہ ہوتا ہے نا اس طرح کا ہم خود بھی سے بڑے شوق سے کھاتے ہیں باہر کے لوگ تو لے جاتے ہیں لیکن ہم بھی بڑے شوق سے کھاتے ہیں لیتے ہیں کوئی مہمان آتا ہے باہر سے رشتہ دار آتا ہے تو اس کو بھی لازمن حلوہ ہم لے کے دیتے ہیں گفٹ کہ جس دن جو جائے گا اس کو حلوہ ہم ساتھ بھیجتے ہیں اگر مثال ہے کہ حلوہ نہ دے تو وہ ناراضگی بھی کرتا ہے جا کے کہ ڈی خان گئے تھے انہوں نے ہمیں حلوہ تک بھی نہیں کھلایا نہیں یا ساتھ نہیں دیا اس طرح جو ہے نا تو یہ اس طرح کا آئٹم ہے جی اگر کدھر چلے جاتے تو ہم لازمن لے کے جاتے ہیں کبھی کبھار ایسا ہو بھی جاتا ہے جلتی میں یا کسی وجہ سے ہم سون ہی نہیں لے سکتے چاہتے رشتے داروں میں تو وہ مطلب ہے کہ اس کا جو ہے نا بڑی ناراضگی کرتے ہیں ایک اپنے اس حج کی اس کی وجہ سے جو ہے نا ایک دن دو کہ آپ حلوہ نہیں لے کے جو ادھر کی سوغات ہے تحفہ بھی نہیں لے کے آئے تو وہ خواہ مخواہ اس کا جو ہے نا کرتے ہیں قلعہ اور کوئی چیز بھی نہ ہو نا چاہے تو یہ حلوہ لے کے جاتے ہیں لازمی ادھر سے بھی ساتھ دیتے ہیں اگر خود جاتے ہیں تو لے کے جاتے ہیں جدھر بھی جانا ہوتا ہے سید گانا اور ڈی خان مشہور حلوہ دا سون حلوہ دا مثال دا جے موجا دلتا مل منرا جی ڈیر پہ شو کے خوشبوی مڑا ور کبو ایر پہ باہر تجو بیال تا پہ خبر تجو کچیر جو کنا بیال تا پتہ کئی چے کتا سورا جو کنا بے مجھ تا سونی الور راوڑو سیدہ پہ توفے بانے باہر تا کنا جو دلتا مڑا خوالا دیر خوشی ڈی مل مانتا دلتا چے چوک راجی اول الور دیر خوشی ڈی خان دا مثال دا یو سوغات تا جی چیر جی کنا چوک راجی ایر بہترین الور دا خلق ډیر خوخی دی غډی خان خلق چې الوچ نه سوې به وای چې تاسو یار ډی خان رالو الو مو ولې ویرس له خدا خو یو سوغات سړی راجیب الو جان سره راړو کنه او مثال چې څنګه چا کور ته ګړ چې کنه سلام علیکم کی پته تا نه وکی به تا لاس ته ګوري چې تاسو مون ډی خان الو نه دراوړې خبره کوي چې یار تاسو الو نه دا مونږه به پیسې درکړي او خو سړی مونږه تالو خو راوړې کنه ما نام فرحاد الله دا زه کرک نه راغلم دلته یونیورسٹی کې داخلي دپاره ما داخله واخیستله اوس روان یم کلی ته د الوا ځان سره وروړم ځکه چې ماشومان او کور والا الوا غوښتې وه چې ډی خان ته راشي او الوا ځان سره نه یاسي دا خو سرجی بې عزتی ده څنګه چې تاسو خبره واورېدلې دا دکاندارانو دا حلوې اخیستونکي او دا حلوې کاریګر چې کم دی دغه هر وخت ډیره په محنت او په خواري باندې تیاریږي سخته ګرمي وي او دغه اور وي ډیر خواري محنت پہ لګی شي او بل د ڈی آئی خان حلوا نه صرف ڈی آئی خان کې پیکے بلکې په ټول پاکستان کې مشهور ده د خپل ذائقې او خجلت لواجه دې سره سره که وګورو دغه حلوا بهر ملکونو ته هم درومي هلته هم ډیر په شوق سره خوړل کیږي په دې حلوې یو خاص مهم کم خصوصیت چې دی هغه دا دی چې دا په مختلف شکلونو کې جوړیږي او د مریضانو د شوګر مریضانو د بلډ پریشر مریضانو او د زړه مریضانو پر خاص توګه باندې دا حلوا تیاریږي
پروگرام سرتر سیز تاسو نه اجازت غواړم د الله په امان جی کتونکو رپورٹ تاسو کتو دغه د ډیر اسماعیل خان سوهن حلوا په والا باندې دغه حلوا کې تاسو ته شوګر فری هم ملاوي دي شي په غړو کې په خښوي حلوا هم ملاوي دي شي او بغیر غړو نه هم ملاوي دي شي د دې سره سره په سوچو غړو کې جوړ شوی حلوا به هم تاسو ته ملاوي کی یقینا چې دغه حلوا د میوه اجاتو نه ډکا د غزانو والا پکې بیل ده د بادامو والا حلوا پکې بیل ده نو په دې والا باندې دغه رپورٹ تاسو کتو یقینا چې خښوي به موي د دې علاوه نن چې زمون کوم پروګرام په هغه کې مونږه لومبي چې کوم سیګمنټو په هغه کې مونږه د اسو ټاپ دغه د هغه ځای د اولس مسلې د هغه ځای د راغلي سیلګرو په خوله باندې د هغه ځای د اولس په خوله باندې د هغه غږ چې دی مونږ راوړاندې کو او دغه چې کوم حکومتي واکمن دي کوم منتخب نمائندگان دي د دغه علاقې او د دغه ځای انتظامیه د هغه ته مو وړاندې کو چې دغه شان د دغه خلکو لپاره د دغه سړک انتظام وکړي شي قدرمن کتن کو د پروگرام په دویمه برخه کې مونږ د کوهات اسمارانی قتل په حواله باندې کم ډیټیل رپورٹ کم تفصیلی رپورٹ ته هغه تاسو ته خودلو چې دغه د هغه خاندان د هغه مور د هغه کم والد صاحب د هغه سو ویله او خپل قصه چې د هغه په خپل باندې تاسو ته وکړه چې دغه سو واقعیات شوی قدرمن کتن کو د پروگرام په دریمه برخه کې مونږه او قتل د ډیر اسماعیل خان سوهن حلوا په حواله باندې خصوصي رپورٹ کتونکو تاسو هم کولی شئ چې د خپل علاقې مسله یا داسې خسته غونډه رپورت لکه څنګه زموږ د ډیر اسماعیل خان سوهن حلوا ده نو داسې قسمه خسته رپورت کلچرل رپورت یا تاسو د علاقې داسې مشهور خوراکي نو هغه په حواله باندې مونږ ته تاسو اطلاع راکولی شئ مونږ ته میسج کولی شئ مونږ ته چې د هغه ویډیو را لېږلی شئ چې دغه شان مونږ په هغه باندې رپورت جوړ کړو او تاسو لپاره یې پیښ کړو قدرمنو کتونکو امید لرو چې پروګرام هم خوښ شوی د بل پروګرام پورې خپل کور باد نان خان لور کې اجازت د لوی الله پامان